سلامونه ملګرو، ښه راغلاست. جاوید خان یم. امید دی چې ټول به روغ جوړ یې. دوستانو نن مې بیا هم تاسو ته ډېر ښه زبردسته په زړه پورې ویډیو راوړې. دوستانو په دې ویډیو کې زه تاسو ته دا ښیم چې کله تاسو په خپل پلی سټور کې یو اپلیکیشن یو کاریال اپډیټ ته ورکوئ، تاسو غواړئ چې هغه کاریال اپلیکیشن اپډیټ کړئ خو نه اپډیټ کېږي، پینډینګ ته ځي. نو راځئ د ملګرو ویډیو ګورو. زه ورته انشاءالله دغه طریقه مکمل ډول باندې کلیر کړم. ډېر اسانه ده، ویډیو اخره پورې وګورئ. نو راځو مخامخ وګورئ ما سره په سکرین باندې څه دی، پلی سټور. زه به لاړ شم پلی سټور ته. دلته وګورئ دې موبایل کې هم دا مشکل رامنځته شوی. دوستانو مثال زه دلته راځم، یو اپ چې هغه اپډیټ غواړي، فار ایگزامپل زه راځم ټیک ټاک غواړم اپډیټ کړم. مخامخ وګورئ دا ټیک ټاک اپډیټ ته ضرورت هم لري. زه دې باندې داسې کلیک کوم. نو ګورئ دوستانو د اپلیکیشن مستقیما پینډینګ ته لاړه. نو که چېرته زه راشم بل یو اپلیکیشن اپډیټ کړم، هغه به هم پینډینګ ته ځي. نو دا د موبایل کې ستونزه ده. نو اوس دغه مشکل موږ څنګه حل کولی شو؟ د دې لپاره ډېر اسانه دوستانو. زه دوباره دې نه بیرته کې د پلی سټور داسې کلوز کوم او زه څه کوم، سر نه دوستانو پلی سټور راخلاصوم. نو پلی سټور مې راخلاص کړه او د دې نه وروسته کې وګورئ دوستانو دې اپلیکیشن باندې به زه داسې کلیک وکړم، دا به کینسل کړم. دوستانو تاسو به دې برخه کې راشئ پلی سټور ته، دا کوم ځای کې ستاسو چې هغه د آی ډي عکس لګېدلی وي او دې باندې به داسې کلیک وکړئ. د کلیک نه وروسته وګورئ دا صفحه زما سره راخلاصه شوه. په دې کې به دوستانو تاسو د سیټینګ برخې ته راشئ. ګورئ دا زموږ سره سیټینګ دی او کله چې سیټینګ راخلاص کړئ داسې، د دې نه وروسته وګورئ دلته مختلف قسمه آپشنز دي. تاسو به دې یو آپشنز ته راشئ، نیټورک پریفرنسز. دې آپشنز ته به تاسو راشئ او دا به داسې راخلاص کړئ. دې کې وګورئ دوستانو درې آپشن دي. د درې واړو کې خبره ده. اول زه راځم ایپ ډاونلوډ پریفرنسز دې یو ته، دې باندې به تاسو داسې کلیک وکړئ او دلته کې وګورئ اوبر اینی نیټورک یې لیکلی دی او لاندې دی اوبر وائی فای آنلی او اسک می ایوری ټایم. زه به اوبر اینی نیټورک دا آپشن صحیح دی، دې کې به تاسو کار نه لرئ. د دې نه وروسته دوستانو زه راځم د دویم نمبر آپشنز ته، آټو اپډیټ ایپس. دې باندې به دا تاسو داسې کلیک وکړئ او دلته کې وګورئ ډون آټو اپډیټ ایپس، هغه آخري آپشن به تاسو انتخاب کړئ داسې او دا به ډن کړئ. له دې نه وروسته دوستانو وګورئ آخري نمبر د بل آپشنز ته به داسې راشئ، د یو آپشنز ته آټو پلی ویډیوز. دې باندې به تاسو کلیک وکړئ او دې ځای کې به ډونټ آټو پلی ویډیوز دا به داسې انتخاب کړئ او ډن به یې کړئ. دې نه وروسته به دوستانو تاسو د پلی سټور نه ووځئ. نو د دې سیټینګ نه وروسته دوباره زه راځم دوستانو چېرته، پلی سټور ته راځم. دا ما سره زما پلی سټور دی. وګورئ دوباره ګورئ پلی سټور ته راغلم او اوس که چېرته زه وغواړم همدغه ټیک ټاک اپلیکیشن څه کړم، اپډیټ کړم، نو سمپلی به داسې اپډیټ باندې کلیک وکړم او وګورئ ډېر کم وخت کې به زما سره د دې اپلیکیشن هغه اپډیټ څه شي، سټارټ به شي یا شروع به شي. نو دلته وګورئ دوستانو دا وګورئ زما سره د ټیک ټاک هغه اپډیټ اټومیټیکلی شروع شو. نو دغه طریقه باندې دوستانو تاسو هغه پینډینګ حالت نه پلی سټور باسلی شئ او ستاسو اپلیکیشن به اتومات تاسو ته څه کېږي، اپډیټ کېږي. امید ده دوستانو چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، ویډیو ځان سره په یوټیوب او هم فیسبوک کې که چیرې ګورئ لایک کړئ. ښه وخت، الله پامان.